ګوشتې ولسوالۍ ته د ننګرهار والي شیخ الحدیث مولوي ندا محمد ندیم او د ملي امنیت رئیس ډاکټر بشیر سفر په دغه سفر کې دوی د سیمه ییزو مسؤلینو سربیره د یادې ولسوالۍ له قومي مخورو علما کرامو او ځوانانو سره ولیدل او د هغوی ستونزې او وړاندیزونه یې له نږدې واورېدل. ننګرهار والي ولسونو ته وویل چې د شخصي وسلو له ګرځولو ډډه وکړي او په خبره یې که هر چا سره بیت المال وي نو دولت ته دې وسپاري. که د بیت المال څه شی د چا سره موجود وي او د بیت المال سامان یې وسپاري، تاسې سپین ږیرو ته مو دا خبره وکړله، مشرانو ته مو دا خبره وکړه، تاسې وګورئ دلته چې ستا باتي سوې ده په ننګرهار کې نه بلکې په ټول افغانستان کې دا څه مصارف چې سوي دي، څه شیان چې راوړه سوي دي، که ټانک دی، که سلا ده، که رینجر دی، دا زموږ تاسې ته مفت نه دي راوړه سوي. دا زموږ ستاسې د مسلمانانو د وینو قیامت دی چې دلته راته پروت دی. د دې حفاظت او د دې ساتنه زموږ ستاسې د ټولو ذمهواري ده. نو موږ تاسې باید پر دې ولس باندې د رحمت او د شفقت لاس راتېر کړو. دا ملت دی، دا مسلمانان دي، دا غیرتمند خلک دي. نو ښه زندګي چې مو څونه په واس کېږي، قدرمنو مجاهدینو مسؤلینو ونه ښه زندګي ورسره وکړي. قومي مخورو او علما کرامو اسلامي امارت په پوره معنا د اسلامي اصولو تطبیقونکی نظام وباله. د ګوشتي قومونه ولسونه امارت اسلامي ته لبیک وي او څنګ په څنګ به د اسلامي امارت مجاهدینو سره هغه ولاړ وي. هغه ډاډ درکو چې ان شاء الله دلته به هر هغه څوک چې هغه د امارت اسلامي مجاهدینو مخالفت کوي او د هغوی مخالف خلک هغوی مقابله به کوي او خلک به نه پرېږدي. ننګرهار والي شیخ الحدیث مولوي ندا محمد ندیم او د ملي امنیت رئیس ډاکټر بشیر د غراز د یادې ولسوالۍ په ډیورن فرضي کرښه پرتو امنیتي پوستو او کنډکونو څخه لیدنه وکړه او پکې د میشتو مجاهدینو حالات له نږدې ولیدل. د همدې سفر په سلسله کې د خپل فرضي کرښې په خواوشا کې چې زموږ کوم نظامي تاسیسات د هغه څخه لیدنه وشوه چې هغه پوستې چې زموږ د دې فرضي کرښې په نږدې ساحو کې پرتې وي چې هغه د اتمرخیلو ساحه وه، د هغه څخه هم لیدنه وشوه. د اتمرخیلو دا کم د اول ټولۍ سره مربوط چې کومې پوستې وي د هغه نه لیدنه وشوه. ننګرهار والي له دې وړاندې د خپلو سفرونو په لړ کې د دې ولایت ګڼو نورو ولسوالیو ته هم سفرونه کړي.